بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر من أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني من والو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ستاسو روغتیا او خوشحالی د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع پرتن ولرئ او خوشحالی مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د زړه ساتنه او د زړه پالنه. درنو اوریدونکو، توکل یو هم د هغو عبادتونو له جملې څخه دی چې په هغه باندې د زړه ساتنه او د زړه پالنه کیږي. په دې برخه کې پر یوه ډیره مهمه او بنسټیزه موضوع باندې بحث کوو چې هغه توکل دی، او دا یو له هغو عبادتونو څخه دی چې یوازې او یوازې د زړه په واسطه ترسره کیږي. ځینې خلک له دغه عبادت نه ناسمه معنا اخلي، یعنی هغوی په داسې حال کې چې سم کار نه کوي یا د ناروغي په وخت کې درمل نه خوري او د امتحانونو لپاره سم درس نه وایي، او بیا ځان ته په دې خبره باندې ډاډ ورکوي چې زه دعاوې کوم او ما په خدای توکل کړی. له توکل نه دغسې معنا اخیستل سمه خبره نه ده، بلکې توکل نه د خلکو ناسم تعبیر دی. دا ځکه چې توکل د زړه عبادت دی او د بدن له غړو سره هیڅ ارتباط نه لري. خای په دې خبره چې توکل د بدن له غړو سره هیڅ ارتباط نه لري ځینې کسان پوه نه شي. له دې خبرې نه مقصد دا دی چې هر انسان د خپل بدن په ټولو غړو لکه لاسونه، پښې، ژبه او نورو غړو سره داسې هڅه او کوشش کوي چې ته به وایې توکل له سره وجود نه لري. یعنی د بدن ټول غړي باید په خپل ټول توان سره کار وکړي، او په دې سربیره زړه باید داسې کار وکړي لکه د بدن نور غړي چې له سره شتون ونه لري. دا ځکه چې زړه یوازې او یوازې له خدای سره رابطه لري او له اسبابو سره هیڅ رابطه نه لري. له همدې امله زړه باید داسې کار وکړي چې هغه متکی په اسبابو نه وي، ځکه چې دا یوه روحي رابطه ده چې باید د زړه له لارې له الله سره رامنځته شي، خو د بدن نور غړي باید له اسبابو نه لاس په سر نه شي. له همدې امله خپلې موخې ته د رسېدو لپاره د زړه پر رابطې سربیره د اسبابو کارونه هم ضرور ده. یعنی که یو څوک وغواړي چې خپل هدف ته ورسیږي هغه باید کار وکړي، که یو ناروغ وغواړي چې زر ښه شي هغه باید درمل وخوري، که یو زده کوونکی وغواړي چې په هر څه وپوهیږي هغه باید درس ولولي، او د دغو ټولو اسبابو له څنګه باید له الله سره خپل راز او رابطه شریکه وساتي. د توکل معنا دا ده چې سړی له اسبابو نه پوره ګټه پورته کړي، یعنی ټول هغه اسباب او وسایل چې یو انسان په اختیار کې لري له هغو ټولو نه باید ګټه واخلي، خو خپل ټول ډاډ باید د اسبابو په کارولو سره ترلاسه نه کړي. په اسبابو دې ټوله تکیه نه کوي. توکل د وکیل له کلمې څخه اخیستل شوی، او وکیل د الله رب العزت یو ډیر نیک نوم دی. خو پوښتنه رامنځته کیږي چې وکیل څه ته وایي. وکیل هغه چا ته ویل کیږي چې له خپلو بندګانو سره د هغوی په چارو کې مرسته او نیکی کوي، د خپلو ټولو بندګانو په کارونو کې له هغوی سره مرسته کوي. نو په دې توګه وکیل هغه څوک دی چې هیڅکله به هم خپلو بندګانو ته شر او تباهی ورپېښه نه کړي، خو په دې شرط چې بنده خپل وکالت ورته سپارلی وي او توکل په هماغه ذات کړی وي. نو په دې توګه به وکیل نه یوازې دا چې هغوی له شر او تباهی نه وساتي، بلکې هغوی ته به په خپلو چارو کې خیر او بریا ورپېښه کړي. وکیل الله یو نوم دی. کله چې یو څوک په خپل ژوند کې په سمه لار روان شي او په الله توکل وکړي، نو بیا د الله مسئولیت دی چې هغه ته به په نیکه لار هدایت کوي، او تل به یې له شر او بدی نه ژغوري، او د خیر او هدایت لار به ورته ښیي. وکیل هغه چا ته ویل کیږي چې سړی ته ګټه رسوي،
یعنی وکیل سړی ته هغه لار ښیي چې د سړی په ګټه وي. له همدې امله د الله رسول صلی الله علیه وسلم د خپل رب په دربار کې دغه شان دعا وکړه: لبیک وسعدیک والخیر فی یدیک والشر لیس الیک. د دې په خاطر چې تاسو په سمه توګه د توکل په معنا باندې وپوهیږئ، نو یوه ډیره په زړه پورې او حیرانوونکې بیلګه ستاسو په وړاندې ږدم. ځینې وختونه موږ په خپل ټولنیز ژوند کې له یو لړ ستونزو او مشکلاتو سره مخ کیږو، لکه فقر، مصیبتونه، په نشه یدو روږدي اولادونه، سرغړوونکې اولادونه او داسې نورې ستونزې. نو کله چې له دغسې ستونزو سره مخ شو، په هغه صورت کې بیا د الله دغه نوم ته چې وکیل دی سخته او جدي اړتیا پیښیږي، چې نور زموږ وس اونه شي، وایو: الله، تا ته یې درسپارم، ته ورته هدایت وکړه. په دغسې حالت کې انسان یو شي ته ډیره اړتیا لري، هغه دا چې انسان باید خپل وکیل وپیژني، په هغه باور ولري، له هغه سره مینه ولري، هغه ته پناه یوسي او په هغه باندې توکل وکړي. نو درنو اورېدونکو، له همدې امله چې کله الله د خپل بنده په وړاندې د حل یوه لاره بنده کړي، نو شپږ یا اووه نورې ورته پرانیزي. او په دې صورت کې د الله یو شمېر ناپوهه بندگان بیا وایي: ای الله، تا ولې په ما باندې دغه لار بنده کړه؟ او دا په دې باندې نه پوهیږي که الله په تا باندې یوه لار بنده کړې ده، څلور، پنځه او شپږ نورې درته خلاصې کړي دي. ځکه الله رب العزت ځینې وختونه خپل بنده ته یوه لار د همدې په خاطر بندوي چې شپږ یا اووه نورې ورته خلاصې کړي. له همدې امله هغه کسان چې د ژوند په مشکلاتو کې د حل یوه لار تړل کیږي، هغه باید په دې باندې وپوهیږي چې الله هغه یوازې نه پرېږدي، بلکې د حل یو شمېر نورې لارې ورته پرانیزي، داسې لارې چې د بنده لپاره به د خوښي او خوشحالي لامل شي. په دې اړوند یوه ډېره ښکلې بېلګه درته وړاندې کوم. موږ ټولو دغه بېلګه ډېر ځله لیدلې او تجربه کړې ده. په دې مسأله کې ښه فکر وکړئ. د مور په ګېډه کې جنین یوازې له یوې لارې تغذیه کیدای شي چې هغه وینه ده. یعنی جنین او ماشوم د مور په ګېډه کې د مور د وینو نه تغذیه کیږي، او دغه تغذیه د انسان د نامه له لارې ترسره کیږي چې له جنین سره نښتې ده. نو کله چې دا پیدا شي، په ژړا باندې پیل وکړي، ماشوم ولې او د څه لپاره په ژړا پیل کړی؟ دا ځکه چې ماشوم هغه لار له لاسه ورکوي چې د مور په رحم کې به یې تغذیه ترې کوله او له هغه سره عادت شوی و. خو دغه ماشوم په دې باندې نه پوهیږي چې الله د تغذیې هغه یوه لار ورباندې وتړله، خو دوه نورې لارې الله ورته پرانیستې چې هغه د مور سینې دي چې د هغه نه دا شودی خوري. الله رب العزت د خپل قدرت او مهربانی له مخې د مور په وجود کې غذا په وینه او بیا وینه په خالصو او خوږو شیدو بدلوي تر څو ماشوم ترې تغذیه شي. خو کله چې همدغه ماشوم د مور له شیدو بیل شي، بیا په ژړا باندې پیل وکړي. تاسو به لیدلی وي میندو چې د ماشوم بیلول له شیدو نه څومره سخت کار دی. کله چې ماشوم د مور له شیدو بیل شي، نو بیا په ژړا پیل کوي، ځکه د تغذیې له دغو دوو لارو سره عادت شوی و. او کله چې له لاسه ورکړي، نو بیا ورپسې جاړي، خو هغه ماشوم نه پوهیږي چې الله ورته څلور نورې لارې پرانیزي، چې په هغو څلورو لارو کې دوی د خوراک او دوی د څښاک دي. د خوراک چې هغه سبزیجات دي او غوښې دي، او د څښاک چې شیدې او اوبه دي چې غیر د مور نه یې د بل ځای نه هم لاسته راوړی شي. که موږ او تاسو لږ دغې بېلګې ته ځیر شو، نو په لومړي سر کې ماشوم د تغذیې لپاره یوازې یوه لار درلوده، خو کله چې هغه یوه لار په دې ماشوم باندې بنده شوه، نو دوی نورې لارې ورته پرانستل شوې. او کله چې دغه دوی ورباندې بندې شوې، نو الله رب العزت ماشوم ته د تغذیې څلور نورې لارې پرانستې. کله چې همدغه انسان ته مرګ راورسیږي، نو بیا هم جاړي، ځکه چې دغه وروستنۍ څلور لارې هم الله رب العزت پرې وتړلې. په دې صورت کې که هغه د الله نیک او صالح بنده وي، نو الله رب العزت به ورته د جنت اته دروازې پرانیزي. ښایي اوس به مو وکیل پیژندلی وي،
هغه هیڅکله هم خپله بنده د شر او بدی په وخت کې یوازې نه پرېږدي، بلکې له هغه سره مرسته کوي. خو انسان څه کوي؟ انسان د خپلې ناپوهۍ له امله پوښتي، ای الله، له ما سره دې ولې داسې وکړل؟ په ما دې هغه لارې ولې بندې کړې چې زه ورسره عادت شوی وم؟ له ما نه دې زما رزق او روزي ولې واخیسته؟ بندگان دغه خبرې په داسې حال کې کوي چې الله به ورته د تړل شوو لارو په نسبت ډېرې ښې، آسانې او ګټورې لارې په پام کې نیولې وي. دا ځکه چې بندگان د خپلې ناپوهۍ له امله داسې فکر کوي چې الله له هغه څخه خیر او برکت اخیستی دی. ماشوم چې کله د مور په ګیډه کې وي، نو الله پاک یې د وینې له لارې تغذیه کوي. خو کله چې ماشوم پیدا شي، الله رب العزت ورته د مور دوه تی په واکې ورکوي تر څو له هغو شیدې وڅکي او ځان تغذیه کړي. خو کله چې د مور له شیدو بیل شي، نو بیا الله رب العزت ورته څلور لارې، دوه د څکاک او دوه د خوراک برابروي. دغه راز کله چې مړ شي بیا هم ژاړي، خو الله د خپل رحمت له مخې که هغه بنده صالح وي، د جنت اته دروازې ورته پرانیزي. نو په دې توګه قدرمنو اوریدونکو، الله رب العزت خپل بندگان له ځینو شیانو څخه منع کوي. د هغه د روغتیا او سلامتیا په خاطر هغه ناروغه کوي، او د بنده دی او ریښتینولي په خاطر هغه امتحان کوي، او د جنت په خاطر یې مړ کوي. سبحان الله! آیا موږ الله پاک په ریښتیا همدغه شان پیژندلی او که نه؟ دا هماغه وکیل ده چې موږ ورباندې توکل کوو، او توکل هغه شی دی چې په هغه باندې د زړه ساتنه او د زړه پالنه کیږي. کله دې چې د زړه ساتنه او پالنه وشوه، رابطه به دې له وکیل ذات سره قائمه شي، او د رذیل شیطان سره به پرې شي. او دا وکیل ذات به تل لپاره ستا مرسته کوي، تا به په نیکو لارو روانوي او د بدو لارو نه به تا ساتي. او که خدای مکړه زمنګه ټوله تکیه د دنیا په اسبابو باندې وه، د الله نه لرې وو، او د توکل او د وکیل د نوم سره آشنا نه وو، نو په دې صورت کې زمنګه او ستاسو رابطه بیا د الله سره ټینګه نه ده، د وکیل ذات سره ټینګه نه ده، نو بیا به الله زمنګ مرسته نه کوي. دلته به څو شیبې د قرآن کریم له آیتونو سره تم شو. په دغو آیتونو کې پر ټوله نړۍ د الله تسلط ته زیر شئ، تر څو وپوهیږئ چې موږ باید پر الله توکل وکړو او کنه. تاسې سورة آل عمران شپږویشتم آیت وګورئ، الله څه فرمایي: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. الله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي: ووایا خدایا، د ملک مالکه، ستا چې چاته خوښه شي حکومت ورکوې، او له چا نه چې وغواړې ترې اخلي، چاته دې چې خوښه شي عزت ورکوې، او څوک چې وغواړې ذلیله کوې، ښېګڼه ستا په واک کې ده، بېشکه ته په هر څه قادر یې. نو درنو اورېدونکو، زه ستاسو نه هیله کوم چې دغه خبرې د زړه په غوږونو واورئ. د دغه خبرو تر اوریدو وروسته به تاسو بیا هم خلکو ته پناه یوسئ؟ نه، هیڅکله به یې نسئ. آیا یو خوار او غریب سړی له بل خوار او غریب سړی نه څه غوښتی شي؟ آیا ستاسو له نظره کومه خبره سمه ده؟ آیا یو غریب باید د خپلې اړتیا د پوره کولو په خاطر له بل غریب نه مرسته وغواړي؟ او که یو غریب دی له بل شتمن څخه چې هر څه په واک او اختیار کې دي د خپلې اړتیا د پوره کولو غوښتنه وکړي؟ غریب کله هم غریب ته نه ورځي، بلته شتمن ته به هم ورځي. او د هغه ذات یو الله دی، بل څوک نه دی. نو راځئ په دې ذات باندې توکل وکړئ. په دې حکله باندې به نورم واورو، خو د یوې دمې نه وروست. بیا د نیل څپې شوې جوړې زموږ د غشو له بارانه، د غشو له بارانه. فرعونیان واړه حیران دي، د همان لاسونه ریږدي، همان لاسونه ریږدي. بیا د ستورو له هیبته، د شیطان لاسونه ریږدي، شیطان لاسونه ریږدي. بیا د ستورو له هیبته، د شیطان لاسونه ریږدي، شیطان لاسونه ریږدي.
ورد کلو پسر لو دی دا خزان لسو نارک دی خزان لسو نارک دی درنو اوریدون کو بیا هم زمنگ سلامونه او نیکی هیلی اومانی لشک پرتا چه هیچ غریب سړی لبل غریب او مسکین څخه د مرستې غوښتنه نه کوي که غوښتنه کوي نو له داسې چا څخه کوي چې هغه شتمن وي او هر څه په واک او اختیار کې وي ښه نو اوس تاسې راته ووایاست چې په دې نړۍ کې تاسو داسې څوک لیدلی چې د هغه ټولې اړتیاوې پوروي نه هیڅ امکان نه لري چې په دې نړۍ کې د داسې یو څوک هم پیدا شي چې د هغه ټولې اړتیاوې دې پوره وي نو په دې توګه ویلی شو چې په انسانانو کې هیڅ داسې انسان نشته چې هغه دې اړ نه وي هغه دې محتاج نه وي نو ټول انسانان محتاج دي نو په دې توګه موږ څنګه کولی شو چې یو بنده ته پناه یوسو حال دا چې هغه خپله محتاج دی څنګه کولی شو ووایو چې فلانی یوازینی سړی دی چې کولی شي زما ستونزه حل کړي او ما وژغوري خزیر شی په دې صورت کې به په الله باندې ستاسو یقین څه وي په یو خدای به ستاسو د زړه توکل څه وي د وکیل خدای ځای او دریز به ستا په ژوند کې څه وي الله ربالعزت په صورت انبیا کې 24 آیت کې فرمایي قل من یکلؤکم باللیل والنهار من الرحمن ای محمده دوی ته ووایه څوک کولی شي چې تاسو په شپه یا ورځ کې له رحمان څخه وژغورلی شي لالله پرته بل څوک دی او راز تاسو ساتنه کوي ته ټوله ورځ په ګناهونو کې ښکېل یې خو هغه ټوله شپه ستا ساتنه کوي همدارنګه الله ربالعزت په سورت مؤمنون کې اته اتیایم آیت کې فرمایي قل من بیده ملکوت کل شیء وهو یجیر ولا یجار علیه الله پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته وایي چې ته دوی ته ووایا که پوهیږئ د هر څه وس او واک د چا په لاس کې دی او څوک دی هغه ذات چې پناه ورکوي او د هغه په مقابل کې هیڅوک پناه نشي ورکولی د هر شي لویي او عزت د چا په لاس کې دی تاسو ته روزي څوک درکوي ستاسو ګټه او تاوان د چا په لاس کې دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې فرمایي چې بخاری او مسلم د حضرت عبدالله ابن مسعود نه روایت کړی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایی ستاسو د ټولو پیدایښت د مور په ګیډه کې د 30 ورځو پورې د نطفې په توګه دی او تر همدومره وخت وروسته پورې د وینې د یوې ټوټې په توګه دی او بیا تر همدومره مودې پورې د غوښې د یوې ټوټې په څیر دی ورپسې الله ربالعزت هغه ته یوه فرښته ورستوي چې د هغه په بدن کې روح ورپوه کړي او د هغه په اړه د څلورو سیزونو فرمان صادر کړي د هغه روزي لیکل د هغه اجل کړنې او دا چې هغه نیکمرغه انسان دی او که بدمرغه ښایي اوس به درته معلومه شوې وي چې ستاسو ټولې چارې د چا په لاس کې دي چا ته باید پناه یوسو زړونه مو باید چا ته ورنږدې کړو آیا موږ باید په خپلو زړونو کې دنیا او د هغو خلکو ته ځای ورکړو نه داسې یو هم نه نو څه باید وکړو راځئ چې په الله باندې توکل وکړو د خپلو زړونو ساتنه او پالنه په توکل وکړو تر څو زموږ او ستاسو رابطه د وکیل ذات سره ټینګه شي د الله رب العزت دغه فرمایش ته که غوږ شئ او فکر پې وکړئ الله په سورت بقره کې 122 آیت کې فرمایي لله المشرق والمغرب یهدی من یشاء الی صراط مستقیم مشرق او مغرب ټول د الله دی د الله چې هر چا ته خوښه شي سمه لار ورته ښیي آیا له ګمراهي نه ویریږئ که ویریږئ نو چا ته باید پناه وروړئ له چا نه باید غوښتنه وکړئ چا ته باید ووایئ چې زه له ګمراهي نه ویریږم ویریږم چې هسې نه بیا په ګمراهي کې ښکېل شم له دې څخه ویریږم هسې نه چې بیا حجاب رانه پاتې شي او بې حجابه شم ډارېږم چې هسې نه په جومات کې لمونځ رانه پاتې شي له دغو ټولو ویرو نه چا ته باید انسان پناه وروړي یوازې یو خدای ته چې هغه زموږ وکیل دی همدارنګه الله رب العزت په سورت انعام کې 12 آیت کې فرمایي قل لمن ما فی السماوات والارض قل لله له دوی نه پوښتنه وکړه په آسمانونو او ځمکه کې چې څه دي هغه د چا دي ووایه هر څه یوازې د الله دي همدارنګه الله ربالعزت په سورت انعام کې 46 آیت کې فرمایي
قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله أتيكم به. ای محمد دوی ته ووایا کله مو په دې اړه فکر کړی که الله ستاسو لیدنه او اوریدنه درڅخه واخلي او ستاسو زړونه مهر کړي نو له الله نه پرته بل کوم خدای شته چې ستاسو ته ستاسو دغه توانونه بیرته درکړي. څوک شته؟ نشته. که بنده ته د الله ټول ورکړي شوي نعمتونه له یو چا څخه واخیستل شي نو آیا بل داسې څوک شته چې هغه دې بیرته ورکړی شي؟ له وکیل ذات پرته بل څوک دا کار کولی شي؟ نشي کولی. نو راځئ په دې وکیل ذات باندې توکل وکړئ، د خپلو زړونو پالنه او ساتنه وکړئ تر څو رابطه مو له دې وکیل ذات سره ټینګه شي. همدارنګه الله رب العزت په سورت انعام کې 15 آیت کې فرمایي قل هو القادر على ان يبعث عليكم عذابا من فوقكم او من تحت ارجلكم. تو اوایا ای پیغمبره، هغه پر دې قادر دی چې پر تاسو کوم عذاب له پاسه نازل کړي یا ستاسو تر قدمونو لاندې راپورته کړي. څوک کولی شي چې تاسو په ستونزو او مشکلاتو کې ښکیل کړي؟ څوک کولی شي چې بیرته مو له ستونزو او مشکلاتو نه خلاص کړي؟ هغه یوازې یو ذات دی، بل څوک یې نشي کولی. نو که ته څومره چیغې وکړې ای فلانی بابا ته راورسیږه، ای زیارت ته راورسیږه، ای پیره ته راورسیږه، دا یو بم تا ته در ونه رسیږي. الله به تا په ستونزو او مشکلاتو کې ښکیلوي او همدغه رب به تا د ستونزو او د مشکلاتو نه بیرته راوباسي. نو راځه په دې رب باندې توکل وکړه تر څو چې الله رب العزت سره دې رابطه ټینګه شي او له شیطان سره دې رابطه وشلیږي. الله رب العزت په سورت یونس کې 4 آیت کې فرمایي قل هل من شرکائكم من يبدا الخلق ثم يعيده قل الله يبدا الخلق ثم يعيده فأنا تؤفكون. لدوی نه پوښتنه وکړه ستاسو په انګیرل شوو شریکانو کې څوک شته چې لومړی پیدا کیدنه یې کړی وي او دوهم ځل پیدا کول هم وکړي؟ ووایه هغه یوازې الله دی چې لومړی پیدا کول هم کوي او دوهم ځل هم. نو تاسې په کومه کږه لار خوځول کیږئ؟ راځئ دا شریک دی، یوازې په یو ذات باندې توکل وکړئ تر څو چې ستاسو رابطه له ده سره ټینګه شي او تاسې د مصیبتونو او د کړاوونو او د مشکلاتو نه وژغوري. همدارنګه الله رب العزت په سورت انعام کې 3 آیت کې فرمایي قل من ینجیکم من ظلمات البر والبحر. ای محمده، له دوی نه پوښتنه وکړه د بیدیا او سمندر په تیارو کې څوک تاسو له خطرونو څخه ژغوري؟ موږ ته خطاب کوي او له موږ نه پوښتي د ژوند چارې د چا په لاس کې دي؟ څوک له تاسو سره مرسته کولی شي او تاسو چا ته پناه وړونکي یاست؟ زړونه مو په چا پورې تړلي دي؟ د زړه عبادت چې د بدن له نورو غړو سره هیڅ ارتباط نه لري همدغه دی چې له اسبابو څخه د کار اخیستنې پر وخت هیڅکله هم په دې یقین نه کوي چې اسباب دې یو کار د ترسره کولو لامل شي، بلکه یقین لري چې هر څه د الله په لاس کې دي او یوازې په الله تکیه کوي. د بیلګې په توګه که یو څوک درس ولی د دې په خاطر چې بریالی شي او یا هم شپه او ورځ په کار پسې ګرځي خو د دغو اسبابو تر څنګ زړه یقین لري چې فلانی او فلانی صاحب ورته کار پیدا نشي کړی، بلکه الله رزق او روزي ورکوي او د هغو د پیدا کولو لارې چارې به همدا الله ورته ورکوي. که غواړئ چې رابطه مو د الله سره ټینګه شي، راځئ په دې وکیل ذات باندې توکل وکړئ تر څو چې الله رب العزت زموږ او ستاسو د زړونو ساتنه او پالنه وکړي. په همدې هیله قدرمنو اورېدونکو، دا به زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی الله سپارم. پاتې ژوند هم نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ.